جی ګران کتونکو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم حذیفه یوسفزی او تاسو ګورئ زموږ خصوصي خبرونه عزتمن کتونکو کلی د ادینا زلار ثوابی په ادینا کلی کې چرینو د یو غریب کورنۍ سره تعلق لرونکو عبدالله چې په والیبال کې یو خپل لیر دی ناغه په احساس کې جره نو مختصره اونته کې تقریبا جوړ شوې دلته کې کلیوالو د طرفه جره ناغله یو فنکشن ارنج شوړې پای کې جره نو مونږ هم راغښت شوې مشران هم راغښت شوې سینیئر پلیئرز هم راغلي دي تاسو به جره نو کلیپس هم کتلې وي مونږ د خبرونه په سر کې ناغه جره نو چې کوم گیم کې هغه نه به مو امید دي چې تاسو متاثر شوي د پروګرام باقاعده آغاز کو چون کې ټایم مختصره دي د تلاوت کلام پاک د بار عبد الله راغړم چې راشي او تلاوت کلام عزتمندو د تلاوت کلام پاک نه پس د ادینا کلی سینیئر پلیئر گیم کې تکړه سینیئر پلیئر دی اسحاق استاد غیر اوغړم چې دی موکې مناسب یو ځای نو یو خبرې ترې وکي اسحاق استاد احمد هو و نصلي علی رسوله الکریم اما بعد زما عزتمند مشرانو کشرانو او پلیرانو او راغلی میلمنو السلام علیکم د سلام نه پس دا کوم پروګرام چې جوړ شوی دی نو زمونږ د کلی یو غریب چې انتهایی غریب و خو چونکې والیبال سره مینه وه او دلته به اکثر راته مونږ به ورته چا خبره غلط بال ویشتو کله سم بال ویشتو د هغې نه د دې یو غریب کلي نه یو دونه ښکلی فلیر چې هغه نن سبا زمونږ د ادینا کلي د ادینا نه چې د ثوابی بیا په ثوابی نه چې د کیفیکې بیا د پاکستان نوم هغه نن روشانه کو او بهترین کیلی کړی دی که تاسو وګورئ په نیټ باندې دا هر څه موجود دي چې دنیا کې ځان خولی دی چې دونه بهترین کیل دی ماشوم کړی دی چې عمر هم دونه نه دی خو خدای پاک چې په دل کې کوم ټیلنټ یخ دی دا ټیلنټ په ټولو کې شته خو را جمدې کول پکار دي نو مونږه خو اول زمونږ د کلي مسله د ګراوند ډېره ده که نه زه خپله د مونږ د کلي څونه مشران چې دي زه خپله هم کوآپریشن کوم هغې له پکار دي چې اول خو د ګراوند بندوبست د دې دپاره وکړي او زه د مبارکي ورکوم د ټولو ادینا او پلیرانو له چې یو داسې قسم ماشومې تیار کړ چې هغه زمونږ نوم زمونږ د کلي نوم زمونږ د ثوابی نوم زمونږ د کیفیکې او بیا د پاکستان نوم هغه روشانه کړي په ټول دنیا کې نو زه عبدالله تم د خپل طرفه ستاسو د ټولو طرفه مبارکي ورکوم چې خدای پاک دې په دې کم عمر کې کامیاب کو او زمونږ به کوشش دا وي چې مونږ ده ته د ټول د ادینا څونه مشران چې دي څونه پلیران چې دي چې ته مونږ داد ورکو او ده ته به زه خواست کوم چې دې ځان سره دغه شانتې نور هم نوجوانان تیار کړي او ځان سره یې الوبي چې زمونږ دا نوم چې کوم دی د ادینا کلي چې دا په سالم پاکستان کې اخکار شي والسلام اسحاق استاد د خبرو نه پس مونږه ممتاز علی کاکا راغواړو چې هغه هم د عبدالله باره کې څه ووایي او د ادینا کلي باره کې ممتاز علی کاکا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا زمونږ ورواره دی مونږ په ډیر فخر کو ډیر خوشاله یو چې دې الله پاک دور مخکې بوته زمونږ د کلیم خوشحالي ده هغه د غنی خان یو شعر دی اوس خو رانه یېرم دی وسیتار وایي چې زه ښه سیتار یم خو پنکار نشته او وی ما وطن ته وایي چې ته ولې خوار یې وی هغه وایي زه خوار نه یمه خو غم خوار نشته او ما یو زلمي ته وایي ته کار نه کوې هغه وایي د کار سړی یم خو بس کار نشته او ما یو لیونی ته وایي ته به روغ شي که داسې هغه وایي که داسې حال یې نو اعتبار نشته نو خدای دې زمونږ په دې ملک کې ښکلي ښکلي مشران راولي په دې کلي کې په دې ملک کې چې دغه شان په دغه د کشرانو سره پیکري د دې ملک د عوامو سره پیکري
نو خدای دې زنګ واسطا سو پال رحم وکړه پیډه خوشاله مې خدای دې د دې نور په مخ کې بوزي الله پامان ټول میلمانو ته زو په جمع سره السلام علیکم سلام نه پس مونږه خوګو درنو میلمانو ته او ټول ته چې دا ټورنمنت چا ارنج کړی دا غي ته په جمع سره هرکلی وایو او عبدالله چې ادینا کلی دی او ډیر د پاکستان په سطح باندې ایشیا کې په دریم نمبر راغلی دی نو دلته کې چونکې ټیلنټ سیوا دی خو د دې لپاره دغه نشته دی دا پن ضرورت دی او د مخکې تلو ضرورت دی نو بس دا میسج دی ورکول غواړم وسلام عزتمن نو ساسو د انتظار غړی ختمو راغړو د کلیوالو په درونه استقبال کې عبدالله ساسو لاسونو پړکا عبدالله اندار ته وایو مې خو چې نو تاسو ډېر ډېر مبارکي درکو د ادینا نوم مروخانه کو فخر ادینا په نوم به تاسو یادېږي چې نو بلکې د ټولې ثوابې د ټولې کې پی کې نوم مروخانه کو او روخانه کوي به ان شاء الله سم میسج ورکول غواړي بسم الله الرحمن الرحیم اول ټولو نه اول خزو د خپل مشرانو کشرانو او بل والیبال پلیرانو د خپل مرګرو ته په جمع السلام علیکم او بس میسج خزو دا ورکول غواړم چې په ثوابې کې بلکې په ادینا کې بل خاص زمونږ په کلی کې د ټیلنټ څخه کمی نشته چې نورم فیسیلیټیز ورکړی شي پلیرانو ته او پلیرانو مرسته وکړی شي نو انشاءالله ادینا ښه ټیلنټ به مخې ته راځي تاسو چې کوم ریسنٹ دورې وشوي دوه یا درې د هغې په اړه مختصر شانتي وایي بس د هغې په اړه خو بس دا وایم چې پهله خو لکه ما داسې ګراؤنډونو کې ګیمونه کولو د مشرانو کشرانو د همزولو د والیبال د خپلو پلیرانو را سره دا دو مرسته ورا سره او هغې نه پس چې کوم دی نو الله تعالی زه یو داسې ځای ته ورسولم چې بس د دې خلکو په دوا باندې د مور پلار په دوا باندې بس نن په داسې مقام باندې زه یم او ټورونه خو مې درې ټورونه دي ایران کې ایشین چمپیون شپ مې کړی دی انډر 19 او بحرین کې مې ایشین چمپیون شپ کړی دی انډر 20 او دا اوس 23 ته تللی وم او الله پزل د سینئر ټیم کې مې هم نوم راغلی پاکستان سینئر ټیم ته هم روان یم انشاءالله سو ستاسو په دعاګانو باندې کتونکو په دعاګانو باندې او کلیوالو په دعاګانو باندې به کیږي ډیر ډیر مننه عبدالله عزتمن خپل خبره راغونډو په دې ځای کې به مونږ هم چیرن خپل حذیفه یوسفزی د طرفه هم یو میسج به ریکارډ کړو ټول دا وخت ځوانان ولاړ دي د دې په نوم دغه یو پیغام چې یاد ساتي عبدالله اونته کې ځوانانو ته وګوره داسې نور ځوانان هم شته د ټیلنټ هیڅ کمی نشته دی یقینا چې دلته کې د ګراؤنډ کمی به وي دلته کې به نور سهولیات نه وي خو چې څوک هم محنت کړي نو محنت د هغې ضایع نه ځي عبدالله محنت وکړو په نه ګراؤنډ کې هغه چې رهنو ځای ته ځان ورسو نو تاسو ته هم دغه پیغام دی چې محنت ضایع کیږي نه محنت وکړئ تاسو به هم خپل مقام ته رسئ